اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك. شو بابا؟ ليش في الشيء؟ یا اللہ تا زمازوی دا ہر مصیبت بچ ساتے یا اللہ تا زمازوی بادشاہ کے دیو تا دوا کے او دا آغا بندس نا غم شتاو کنا ولی نا خودے دی مونتا دوانو بچو خوشحالی نصیب کی خموری کیسے کار دی دا بچی کلگی دا نورو پیسو بندو بستی اکڑو نو زبا لارشم او دا زرینی مو سر بستا دا وادا خبر پا خکم موری اللہ بخیر ارس بوشی تفکر مکو ترازا ارورا بچی زفیم آتا ہے انو خپل اوٹر کے دار سر پکارو لگو نبا باب تیمور پڑا لگا لگتی اخبار یہ اٹھل کا چھر تکو پریدہ چیز آلہ چھر تخنو کریو پوری بچی آگا اور اس خواہ ماں توی چیز اپنو کرے ہو لگی دم دا سے اے خزی تیمور پلے ہو کرے لگی دلے دی وہ ماں دارو پتہ نشتا انورا بچی آگا لگ پتہ ہو کا چی تیمور کم زانو کری گئی دا برای شایجی سلطان دی دا سلطان ما شما نصر لو بکوی تو با دو زوانانو سر خون گئی دو زوانانو سر آن دری خانه برش زوید شاجی سلطان سیب خوک شا نا وقت دیگه نا کورتا بوشا اے ہاں یکا باش یکا چا بار دیما زگر تا گورا یکی تا گورا کینا بچے ڈک ڈک بچے Thank you.
پلار کا ٹیلیفون ہونا تاسیم خالی کے بچے چہ دا پولے پڑک تمکین ہونے راہ موس پتہ لے گی چہ سوک دا پولے پڑک تکین علم منشی بس جوان خان دیرے تا دریلے کا روپے راو رسو فورا شابا بس سلطان سے زمون دا ڈیر نور خودے والیو چلو بکو معافی کر بچے دوی نہ غلطی ہو شو دور عمل کر بچو سمرا گوربا تا دا شاجی زوی دی آتا دا یو شریف پلار زوی کستا پلار تا پتاو لگی دا نو اینورا شرمونو دیو شرمولو دا خلق بسوی چی دا نان شنغالا پاس نا خلقو تا گوری زغستان پارا ولارو زخلق سکو دو سل ولاره دن نرازه کنا تا سرس خبرکو اوهو لاس خو می پریده کنا گورا زتا تا خبرکو ننم مور بی بی زماستا واده خبری کولی دیر زر با زماستا وادوشی دستی کار دیگنا تو اس کور تزا زمو تل تزم پسار می دیر کار پروتی اوہو سما خبر خورہ کنا مور میں کوٹ کی نشتا ماما کرمی تلی دا رازہ دلنا چی اسو دمینی خبری ہو ننا اٹھل کے لئے کار پروکتے سدا نظم بیا بچک خبری ہو اوہو کار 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 سما کیا ساتا کنا رازہ دلنا خاندی سلا وہے کنا تاسوی ಹಾಡರ ಕಪ್ಪಗಳಿಗೆ
سماد نم نه یریگی سماد نم نه خان جی تیمور دان ورچه والا رور ده تیمور او دلاور پا هاگه اوتل که ناستا پاستا کهی دان ورچه والا جانور سار سچل لرورا درزی بیگم باہر سنگا بیگم دا سنگا میں اندر سریا او سلام بیرا تیمورا تاترلا جواندے دے ویلے ٹوری ور جواندے ساتھ نگا کھا اے مستا پڑھڑ بھلتا جنگ لگا اور ان پہ کی نگا کھا من پسینا کورا کار رہا تختے لگا پولیس رہا خبردار چونه تخته یعنی پا گوله بری اولم
سے دستا اس تو ډیر شرمنده یم چې ما ستاسو جواره کې نیولې دي خو زه د خپل فرض نه مجبورم ډیر خدای وکړ سپکتر صاحب ډیر خدای وکړ چې چې سم نه خفه نشي سپکتر صاحب نه زه نه خفه کېږم سبا زه ټول عمر د پتیارو کې ساتلی یم ما ته پته نه و چې زما زوی یو بدمل او جوار کړی ونن ما ته افسوس شو چې تاسو زوی نه خو نه پیولاده خبې پیولاده خبې بابا خبر ته ارتي ما ته بابا ونه وای نن نه پس ته ما ته پاره مړ شوې او زه تا ته پاره مړ شوم یا الله ما خو ټول عمر خلکو ته نیکه لاره خولې ده خو زما زوی بلې بده بله شو بلې بده بله شو وعلیکم سلام خدمت وایا سر زاد عبدالعلی وکیل منشیم دار تیمور ضمانت نامه اولدار جی سر لاڑ سر تیمور دا حوالہ تھا باہر کا اوکے سر یار چې یار په کار نه نشي هغه ورو یار نه وي وکه مکلا تا د پاره خو زما ځان هم یار خفه په دی مچي یار نه بس جواب ورکړو الله به خیر کړي یار
ډیره مهرباني انسپکټر صاحب، زه شي سویا. تیمورا تا زه څه وینم؟ ما خدا سوچ هم نه کړې چې ته به داسې په غلطو لار روانېږې. ستا د لاسه به مونږ په تاڼو کچړو کې راښکې شو. خلق به څه وایي؟ څه وایي دا خلق چې دا حاجي صاحب زوی یو جوار کر دی؟ خیر دی لالا، بس غلطی وشو نو ته پوهېږې کنه یار. لالا معافی کا او کوشش وکړه چې حاجي صاحب یو معاف کړي. ښه ده لالا، زه اوسې کور ته بوځم. خان مخکې شه. ګوره غلطي د انسان نه کېږي، الګ دې ورو به پوه شي. ما ته که زه یوه کالف مه کوه خدې، خپل کور کې یو پته ملا بدماش نشم برداشت کولی. ګوره که بیا هغه چېرې داسې کار وکړو نو بې شکې دا ګوره بارو باسه. ستا دې په خدای قسم وي چې اوس به ورته څه نه وې. چپ شه، چپ شه، چپ شه. رامي وسط مورد رازا لك رازا. سبا یو خبره په کلو غوږونو واوره،
د غلطو خلکو ملګرتیا پرېږده. دې انجام ډېر خراب وي، ډېر خراب وي. یارو ولې خفه یې؟ خفه به نه یم، هلته رانه مور او پلار خفه دي، خو خیر هغیم صحیح خبره کوي یار. کار هم غلط کړی و که غلط کار بکې نو نوم به پیدا کړې، چې غلط کار ونه کړې نو قسم په خدای کړه نه په دې دنیا کې نوم پیدا کړې. آو سوچ مه کوه، راځه چې داسې ځای ته دې بوزم چې ټول غمونه دلته روک کړم، ټولې پکې خوشحالۍ او رنګینۍ رنګینۍ دي. راځه سوچ مه کوه، راځه کنه، وراځه کنه یار.
روریا زوما او کنا دلاورا تما سره دې ملوا تا پرو تمنا تا زما خو ګوس تیمور ولي وخت دې څه تا دا دوست ما باندې خو ګلې کې دوه بس ته به دا څه بچې ما په تا له ویلو غنته بیا ستا په تندي کې ډېر څه لیکلې دي خو دا سړی دا خبرې د چې زونه وخت نه شاو زه چې زو Oh.
ری بچو ور زئی اوس د اسپیټال خوندو ناخلی تیمورا زما ځمې تلاوت کاکا جی خدای بخیر ډاکټر صاحب زما یار څنګه دی؟ خدای بچو زه سره ملا نشم غواړم تو هغه سره نشې ملا هغه ته اوس د آرام زور لري تیمورا زما ځمې چمپ ګولو وشته دي سلطان دغم مکا کاکا گدا سلطانے میں دل پا گولو غلبیل غلبیل نکو مزبدہ دیشہ مزوینے دیو جواری اولاد میں تیمورا سلطان تبا حصم نوے ولی چتا دیو شریف پلار زوے بچے زدا نغوارم چھ سلطان تا تا ستا پلار تا ستا رور تا سو نقصان ہو رسائی سلطان بز پخ پل اولم او تم رب اولم چھ ڈاکٹران میں بکنڈے رسلی شی خوکا کا غڑیر ظالم سڑے دے بچے ستا دا ترن دیر زور بلانگار دے کشاجی دا دے خار بدماش دے نو زما یارم دا بدماشانو پلار دے چھ نومی دے بابر خان رازا رازا سجاور خانا رازا سجاور خان پخیرونو پخیرونو رازا کینا وای دا سجاور خان سنگر آغالے جی زوی زما زوی وشتے دے او هغه اوسا پورې په اسپتال کې پروت دی زه د شاجي زوی د اسپتال په بیټ کې لیدل غواړم بابر خانه د پیسو پروا مه کوه چې څومره پیسې لګي زه ورکولو له تیار یم خو زه د شاجي زوی په ګولو سورې سورې لیدل غواړم فکر مکو سجاولا دا شاجی زوی خوصو چه شاجی بم دل پکٹ کے واچو زکا تو شاجی بانی زمان دیر زور کرس پاتے لے زور سے سجاول خان پتا با دیر زر داغی دا مرد زیرے ہوگا دیرہ میرا بانی بابر خانہ مخار خان دخدے پامند خان سبا شاجی سب باہر ملک نا دا روان دے شاہ جی رازا رازا
هلو هلو زنا سر خبر نه کوم پاپا څنګه پکې بچي چې خوګا د کورو د ایرپورټ نه سې 25 منټ لاړ دا او 40 منټ شو او تاسو رانه کې ډېر غلطي شو چې بسر ٹیلیفون بند کرتے در رسیدو والا اتنا سوس رہا ملے گا نا زبتا سر ہیچ چرے خبر ہونا کم ہیچ چرے آہ در رسیدو والا ہے ماں تو دی بین آؤں کہ پلاٹ ضرور نہ رسید اوکی ڈیورا جی خان جی گاڑی کو سر داتا سوئی بابا زمن د کروڑو روپو ډیل دی د خلکو نن فلیټ هغې صرف ستاسو یو دستخط ته ناستې دي او که نن دا دستخط ونه شو نو خدای خبر چې بیا کله میلاوي بابا دا خو یو لیونۍ جینۍ ده نن شته او سبا نشته بابا تاسو عجیبه کار کوئ د هغې دپاره زموږ مستقبل په تاو لګوئ خبردار نن خو دې داسې خبر وکړه که دوباره دې داسې خبر وکړه د دې مضمون نه به د تماشې دا ټولې کورې پاسه کړم دا خو لږ څه ژوندې یم او زما د لور باره کې ستا تاسو ورته که سبا زه نه یم دا غریبې به ساه دي د هغې خیال ساته کې خیال ساته ډاکټر صاحب ما سره پیسو څه کمی نشته خو ما ته زما لور ژوند پکار دی پیسې چې سمره لګي تاسو نه کوئ سوري شاجي صاحب ستاسو د لور مرض ناعلاجه دی او د دنیا په یو ګوټ کې هم د هغه علاج نشته دی او یو کار تاسو کولی شئ چې تر څو پورې د دې ژوند وي نو تاسو دې خوشحاله ساتلی شئ ډاکټر صاحب پرو خبرې کوم چېرته زما لور یوه وندلی کاروبار سره کې ته خپل پلان سره دا واده کولی شي
چې ته به هغه یوازې ټرین نه پرېږدي.
تپات شوی نشانی ده غچانه ما تپات شوی نشانی ده غچانه ترگو که غریگ زما دیر اپ مگرانه مد خدای نک منظورا دات واشی تالا چی راضی هغه مرګه دې مال راشی تا مرګ کم ویتا سما عمر دې ستاشی تالا چی راضی هغه مرګه دې مال راشی تالا چرا دی هغه مرګه دې مال راشي ستا مرګ کم وي بجی دا شراب نه دی کنه شراب دا داسې شی دی کنه انسان اوس کی د دنیا د ټولو غمونو نه خلاص بابا یو خبره ته وکړم دا نشي تماشي څومره چې دي کنه بابا نو دا ټولې د ځوانانو لپاره دي او بیا له تاسو ویلي ولیدي چې شراب هغه شراب دی چې جوټه د یار په شون دی او ساقی که دس نوی نو دار طول جا مونوارا وا ابا جه ادا پوکو مدر لده یا مل گورا او دلاری مل هلو پاپا تس بیش شراب سکلی دی ابا جه زوگو گانده رو ده پاس کنه پاس را دلی ما Mas isso é gafo da goteira, essa favela não dá um pato da gente. Ah não, limpo, limpo, fazer uma beira. Oi, bachê? Sim. Tu lá tá roça por outro, né? Não, papá, mas roub na ratio. Roda a ratio aí, cana. Chita a sua liga na chuva. Estaria era um bom cara. Oi, bachê? Sim, papá. Zama, real deixa eu perder a tua hoje. Tu tá se jogando. Okay, Bisha. Good night. Bye bye. Oh, business of Stanelasa. Bye bye. Oh, Manga of Stanelasa. Bye bye. Good bye. Hello, Shahji speaking. Shahji, Baba Khan khabar ko. Oye kana bato, sa khizmat te. Stazwi, zaman pa kasan wane dazi kari. Ma khul zita, da margunu parvat khpala wane khade de. سه بزر مزی آغا دیکھئی سو بجنی آگو بیدی نو پیا سمانو من بابر خان دی زدخ پلو کسانو تا پوز کولی شا وار اغتو آغا سمان زوید سمان جسے کولی شی ویکا لاست ازاد او دور ده دیرو زده خپل زوی تپوس کولشم نو بیکنم نو بیاد خپل زوی بسر خیل خوالا
هیڅ فکر مه کوئ ستاسو زوی د خاطرې نه بار دی ده ته فعلا د آرام ضرورت دی شاجي صاحب تاسو کېناستی شئ چټ ډېر خوټ کو نه وې او وزن ملانا مات دا غلا کانو پته پکارتا
چې زما په زیبانې ډزې کړې دي. وعلیکم السلام بچی څنګه بخیر تیمور بخیر بخیر دلاله تاسو دی لکه واو ای داسې دی سبا ضرور وځي دا نه کاټ دی خام خبر راځي او کاکاجی دی خو برازي راځي خو تاسو به ګوري خام مخار راځي ستا ضرور دی وځي او مونږ بن راځو دا څنګه کې دی شي تم زما زوی دل اور بشانته مونږ به ضرور درځو ډیر مهربان او اوله لکه سنبھال کے داسے نا چھپیا ویرو نا جی ما ته هیڅ پته نشته چې هغه لکان چرته دی خو دومره پوهېږم چې ډز دې راباندې کړی دی او ډز مې درته پاتې دی او بله وره شاجي چې نن نه پس ما ته د هغه لکانو باره کې ټیلیفون ونه کړې چې هغه چرته دی راځئ د انځر ګلو راځئ خان مو خو ارور واده مو کنه هغه کې مصروف شو شاہجی فکر مکا منجو کنا منم زماز مرو منم ده شاجی لاز صرف مرد ده بغیر مرد که بلی لاز نشتا تاسو صرف یا سور از صبر که وخو رکی ده پوس ده جالی نه ده پوس بچه پاسی او ده باز ده جالی نه ده باز بچه پاسی زم ده شاجی زوی که تیمور و دلاور می دلا پا بولو سوری نکڑو سمانم بم سلطان نه د خدای خاطر ګلالا د دشمنی دا خبرې پریګ دی ولی چی د دشمنی انجام ډیر خراب وی لالا ډیر خراب وی شکر وباسا چې خدای بچ کړی
که پتا څه شوی وې لالا، نو ستا دا خور خو په ژوندونه مړوې لالا، په ژوندونه مړوې. ولې ونه ستا دا لالا دومره په اسانه نه مري؟ تا دا لالا چې کله مري که نه، تاسې به ډېر دشمنان د ځان نه مخکې کېږي، د ډېرو په سرونو به د خورو سری جوړ کېږي. دا منم ته وریا زبره سفر هم شته، خو په ځمکه یو د مینې نظر هم شته. واقعي لکه څنګه د سپرلیو په چرچکو خبر نه مو چې ښکاري سره دا ډېره زړه خدای خبر چې څنګه دې جادو نه دلته ته زما مینې راوستي. پته شته تا ما د خو دینه یو سوال کړو چې زما په ژوند کې نر په سوال راغلی، خو هغه ځوان ته یې خبرې ما هم د خپله خدایه سوال کړی چې دا دروغ رښتیا دي. ما ستاسو ډېر انتظار کوم، خو تاسو ماته تر اوسه پورې جواب رانکړ. داسې ښکاري چې هغه هلکان په تاسو باندې ډېر ګران دي. شاجي، موږ د هغې ډېر تلاش وکړو خو د هغې هېڅ پته ونه لګېد. خو زما یو سو یو زه په دشمن باندې همیشه د مخې نه گذار کوم، شاته نه نه. زما په خیال جوړي هغه ستا د یره چېرته پټ شوي. ما ته هغه هلکان په حواله کې ګنې قسم مې دې پخدی چې پی مرګم هم پی نه دم. که ته یې وشي یا لکه چتیا یا خو دې کور ران کا راشه دا چای اوسه کاک لمړه څه کوه کنه یا لکه انور خان هم دی. اورورا نور زمانوں دے شاجی صاحب دے رہے تھا گفتے شاجی صاحب دے رہے تھا اس سے اورورا تو خوش شاجی ماجی نے پیچھا نہ تو جوڑ پر شرافت بندے نہ پوئے گئے ہمان دیا جی یہ بدلتا نہ پر زور بندے بوزو اے لکا بس خبرا تاز خبرا ہو رہا شاہ لکا بتا دی شاہ یہ دا مڑا شاہ خیر خودی سے چلی کرے جسے تپوس تر نکوم تاغی جواب راکا فزن بکواس مکوا تیمور و دلاور چرت دی ما تو خوب پتہ نشتا ستارور تیمور تاثر ڈیر منکی تیمور زمار اور دے او پما ډیر ګران دی. سلطان زما زوی دی او هغه پما باندې ډیر ګران دی. ستا رور او دلاور هغه په کونو باندې ویشته سو پورې چې ما ته یادېږي مولا هغه زوی ته دې راوړې کم چې زما مخې ته ودرېږي چې زه سوچ نه چلم تیمور زما زړه دی.
او زه په دې دنیا کې داسې نر نه وینم چې زما د تیمور جان یو وخته مزار کی. نو بیا نر زما کاکی Thank you.
شاجي او دا شاجي جوی چرتا دے باغ تا پتا نشتا باغ تا پتا نشتا انور یواز استارور نه زمام رورو زما او دا تا خود شاجی تربول ده تربول او زه غواړم چې شاجی سره سره دا ټول نسل ختم کم نسل دی وطن وشنی دی خاندان زما رور بچلی دی چبل بے ڈس گئی کا نام مجھے خفا کیے گم دلا ہو رہا دے تب ہم آپ لے دے وہ آیا شاہ جی زما لالا مڑکٹ ولتتا ولتتا شاجس تاورور اغلطا وزلیخ اغلطا وزلیخ تیمورا وہ سنو کا یار دوس سنگا ہو سنو کم دوی نو گو رہا تھا دیر در ظالم ظالم بچو تھا دم رہے ساسم نو تیار دے گا چارور دے دشمن کے
ستا پټس کې زما پټس کې زما لالا تل دی ښا ستا د لالا وینا ستا د لالا د وینې په بدل کې با زه د وینو سیلابونه وبایم لالا بدل با زخرم دا جنگ زماو او زما بوی دې خیال ساته او زه ورځم چې د خوراک بندوبست وکم بیفا خو مخکې نه وې تیموره خو نن دې را سره دویم بیفایي دا وکړه چې تا زه د پیسو دپاره راوچته کړم نه ما ته پیسو له نه راوچته کړې ما خو د
خپل دشمن لور روچتا کړي وا ما ته سپتا وا چې زما د دشمن لور باندې دشمن او زما بلار ستا بلار زما ترور قاتل دی ستا بلار زما رندار کونډه کړي دا ستا پلار زما مور پلار په سرو سترګو جوړولي دي ما نه هغه راسته دي چې زما ورور مو او پلار هم شاجی کا سانس تاس عمر پس گھر سے خدا سے ہرا تو کہ بابا اور تاس ولتا یوازی سنگھ نبرے خیر اور دیکھتا تیمورا دا بدو انجام ستا پا دا ملے لو فرہ تالا صدرک جی میں درتا بھی مکہ وا مکہ وا زما دے نمانن آخر زان دے جرمونو دل دلتا غرزولو پلا خو تباہی خوب مونگا دے امزام شرط تباہو برباد کن قلم در کڑیو تا کلشن کوفتا پلاس کی چادر کو اے معاشرے بابا آگے معاشرے چاچی مر لگل پشان کو رو حقس تا لہم رام بہتا کرا قسم میرے بخدے وی بابا تر سوچ میں د خپل رور د وینې د یو یو ساس کی بدل نه دی غشتي زه بار هم نه کینم نه کینم
تاسو دلته سره نتلې تا پسې راغلی یم تا چې زړونه وینم زړه مې پنج کړي دا ته خفه ده چې زما شاجي سر دښمني ده په ډېره غټه دښمنۍ اورېدلې یم خصوص کار ته درتلو نه یم ما هېر کړه څنګه دې هېر کړم کوشش وکړه تا ما ویلی چې ما سره زمين د پاره ټیم نشتا زکه تر سوچ ما د خپل اور بدل نه غشته زیست نشم کولی زیست نشم کولی الو شاجی کوم دور افغانستان تلاش دی هغه د ملک عبدالله جان کډې رکی د دې دنیا نه چرته په ایمان نه ورن شي دلاورا پسې ټیم راغلی زکه چې ما دا قسم کړو چې تاسو دواړه وځو یو ځای وځم واه شاجي واه انا سمره بخت اور روز دا تمہار خلیلہ پخ پلا رانے من بس دانا رخ پل لالا تغیر دریو یو ساس کی بدل اخلم بدل اخلم ډېډي ستاسو د نیکه د شرافت او د عظمت کوم تصویر چې زما په دې ذهن کې و کاش کاش هغه تصویر ما نن ځان سره خپل قبر ته وړوي خپل قبر ته وړوي یو خدایا ما له بده مرګ راوسته مې مرګ خو ما ته بده خپل پلار دی قاتل فاروق کې ما خو بدامې چې زما د ډېټ په لمنه د ګناه یو داغ نشته خو ما ته څه پته وه چې زما پلار د یو قاتل سره سره د جرایمو د دنیا یو بې تاجه بادشاه دی بې تاجه بادشاه دی د چا په یو اشاره چې د بې ګناه خلکو مړې کېږي د چا په وجه چې بچیان دې باندې کېږي د چا په وجه
چچی بے گناہ کسے کونڈو کیے کی اس تو ہوئے دے چھ دے پر اختیتے سے سوئے با سوئے با سوئے با خلیشہ خوکی اخوانا پر خلیشہ نند سبیب اوٹ سبیب اوری مالا جواب رکھا مالا جواب رکھا دے چھ تارا جرم کا دنیا کی قدمی خوتو نتا دا سوچ لکا چکا ملور دا سر دلیوان نو خوز دمیلہ کئی چاہی تستا دا کردار پتا ہونا کی نتا غی بسر بس ستیری کی توکی بچی بچی مرگ نمہ کے زمائے و خواہش دے آغا پورا کا وہاں بچی تاسی کم خواہش دے جس تاپنا آستانی شکر کو زمائے خواہش دا دے ڈیڈ جی تخ پنزان کانون تپاہوالک اوکا چرتا سدا گریوانی او سما دمرگ تا وہ پتا بھی بچی تو خود صرف گرفتاری ہے تو حکم مقام ستاز عبدار بتا والے دخ بیوی نے یو کر لے گربانے کی شکتر گربانے کی ماں تو پتا نہ دیڑ دبیا ماں سر اللہ بسوگا بچی تدی عبدار پر لڑ سے لاؤس اوکے زبطان سبا دھلو علم شاہ جی سبا بدل خطانا اخدہ و آغست چی پہ دھلو دی غیق کے مبتا زمارا مام آف کی نا تیمورا نا تانو مافی کابل لنے او بے تانا تانا دخپل رور مرگ ہیر شو دننا دخپل مور دخپل ورندار او دخپل پلار جڑا دننا ہیر شو تانا دار سے ہیر شو نستا درور پس مکہ تویشی وینا او سم مادا یاد ادا او پاک وینا بانے مادا قسم کھلا لے دے شسو داکشا جی چوندے نفرے دم نا جنا ہے نا روکی نا اخو بجوندو نے مڑ دے او بیا من پختانے ہو تان پلاشو نو باندے ڈسے نہ کئی ایس کلن نا نو بیا ٹھیک تا تخ پل پختو پورا کوا او صدر نہ لارم یو خبرہ میں پا کلو کو کلو مانے وورا چنن نپستا او سمان آرے ستاو سمان آرے جدا جدا بس آہ
تاسو یا بابا دا خلق بسوی خلق بریدا جس زوی مغو منا ما دا فیصله کرده جس مخبل زن کنو تا پاوا نکم او زدان من جتم مخبل زن کنو تا پاوا نکم وا پلارا وا دو لمر دے دخل کو پس رونو لو بے گولی او نن پخپل دا خل کو پخپو کی را غرزے گی داستا لیون تو بگنم او کستا بزدلی ندا سما بزدلی نا او دتا سما لیون تو تا سما پختو نا ما خپل نیاز بینی لون سردا لاز کردے جس سب اخپل زان قانون تباہوا لکوم سما خیال دے دلور غم لیوانے گلی امت دے بیڑا دا پلارا سکا خدا سے پکڑ وڑو ساری تا ہوئے چیزا بدماشیم سما پلار بدماشو سما نکا بدماشو سا خاندانی بدماشیم نای باغا خاندانی بدماش پٹیٹ سردانے تزی بڑا گرفتاری بور گئی تا سے نشکے دے نشکے دے تا سے کی دیشی اور ضرور بکیں گی که دنیا دیخوا چی او که دیخوا چی سما فیصله نشی بدلی دی نو بیا با ما نگیلا نکی بلارا چه دان سکی دیشی نو دیکا سما اوچت شوی قدمونا دا دنیا یو تا قدم نشی سارولی سبخ بلزان کانو تفاوا لکوم جتانا سکی دیشی نوے کام سر تاسو او دلپا خیر خودے خیر جان دلپا زه تاسو د خپل گرفتاری در کوم ما گرفتار ډېره عجیبه خبره ده شاه صاحب چې کم سړي ته ټول عمر قانون لاس نشو اچولی نن هغه خپله گرفتاري تاڼه کې پخپله ورکوي اخر ولې وجه څه ده دا ډېره اوږده کیسه ده انسپکټره او ما سره وخت ډېر کم دی او بس دومره یاد ساته چې ما خپلې نیازبینې لور سره لاس کړو چې زه به خپله گرفتاري پخپله ورکړم وا شاه صاحب وا زه ستاسو د جذبې ډېر قدر کوم او ستاسو عظمت ته سلام تاسو نواز کی سر شاه صاحب پاوله کې دلته وکړه انسپکٹرا چه سرکتو نکی کنی دا تانا بدر لپا بمونو آرزو دا دا پلاورو دا سوی چندے دی اپنو کسانو تا دیوایا چه ٹوپا کی خکتا کی خکتا کی ٹوپا کیوں غرزا ہے تا تا ویلیو کنا پلارا چه پرزان با قانون تا نام آگے وکی چه اصل نا خطا نشتا او دا کم اصل نا وفا نشتا بچوڑے تما پدی مشین مینوا ستا پلار دو نمر دے تما چو ٹو پک سا نو بکڑی دا نو بستا دا جون دا خیلو کنا او سم وقت تا پلارا چه دا خپلی فیصلی نا واولا اصلا چه نمده یو زوینا دا خپل پلار دا دس رشتی پشان کی گستاخی ولی شی کسو ستا نا دے دے دا دے پلار دے بچوڑیا چه تا تے تم رمینا درکا
چې دې په سر کې جوړې خو نن نن بزدا مینا ستا د سر مکو سر مکو تا سر پختو نه پختو ما خپل لوس لاس لاس کړ دې او زمزا لاس سر پورا کړ دې دې پلانا دا خپل لوس پورا کا سب خپل پختو زیادہ
سما نافرمان بچیا تا ته خود خپل نافرمان سزا الله تعالی درکړه خو سې دې چونتې مړکه بچي چونتې دې مړکه پر سبا دولت سبا پکار نه راځي صرف دې دنیا ته ټول نه غریب او بے وس انسان یم چا د سرګ پړواندې چې تا غنور اخری ساگانې ورکې او سوال ظلمی زوی تا ویلو کلا تکتے تا سوچو خدای پاکا تا سوچو بات پولی لور رسی جوڑی آرمان پولا نکلی شمال کیا بات پولی لور دولا اکینا پس پید کفت کتا کور نویستا بچی ستا سودا مرگ نا پس ستا سودا پلار با پلزان کانون تا پا حوالا کئی ہر کل جی آنا کانون پا دے مرگ نا پس سیم پڑے واچی تو دا پس سیم پڑے نا تکل نا ہار بوی کب چی مزم آولاد سبا پوزارا کے چوری خدا بڑھ کے دو نمک کے زبد خلق تا یو پیغام نکم چی بخان سواق پل زگین تدا سے اولاد تا پارا کب چی سبا لنشی نستاز پا مخورو بتو کی سبا دا سبا دا جنلے پرت لاخ لے من جوڑوے ناجائز دولت بانے زان تا بحلونا من جوڑوے زان تو دوستا خشاک مجھوڑا رہے مجھوڑا رہے